بازیون ده باز د باز جمع بوزات بازی متویلی شي باز متویلی شي او دا باز چې دا خلک یې نیسي او بیا پې ښکار کوي او ډېر قیمتي خرڅېږي دا د عربانو شیخان وایي دی باندې ښکار ډېر کوي دلته خو هېڅوک د ښکار دپاره نه استعمالوي نو د دې ښکار څه رقم دی وبه حدثنا نصر بن علي وهناد وابو عمار قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن مجالد عن الشعبي عن عدي بن حاتم قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيد البازي فقال ما أمسك عليك فكل چې ستا دپاره یې بنده کې وي نه خوري نو تی خوړلی شي په روایت د ابوداود کې داسې راځي چې ما علمت من كلب او باز ثم ارسلته وذكرت اسم الله فكل مما امسك عليك قلت وان قتل قال اذا قتل ولم يأكل منه شيئا فانما امسك عليك دغه روایت د ابو داود صریح دی چې باس کم دا ضروری ده چې هغې له به تا تعلیم ورکړی او تعلیم د باز بم دغه چې کله ته هغه خوشي کی نو هغه ښکار پسې لاړ شي او چې کله بیرته ستا له راشي هغه باز او کوم ښکار چې وکړي هغه ونه خوري بلکې ستا دپاره یې بند وساتي په دې کې لږ اختلاف شته دی د باز په ښکار کې چې امساک وکړي که امساک یې ونه کړو هم ستا دپاره جایز دی که نه دی دا وروسته امام ترمذي بیانوي دا حدیث لا نعرف الا من حدیث مجالد ابن سعید او مجالد ابن سعید لږ کمزوری دی والعمل على هذا عند اهل العلم لا يرون بصيد البوزات والصقور بأسا صقورم دغه د باس په شانته شی دی وقال مجاهد البوزات هو الطير الذي يصاد به من الجوارح التي قال الله تعالى وما علمتم من الجوارح نو دا مرغه دی هغه چې ښکار کېدلی شي په دې سره من الجوارح دا هم د جوارحو نه دی چې الله هغه وایي چې وما علمتم من الجوارح نفسر الكلاب والطير الذي يصاد به وقد رخص بعض اهل العلم في صيد البازي وان اكل منه اگر که باز تی خوراک کړي وقالوا انما تعلیمه اجابته تعلیم د باز صرف دا دی چې هغه تعالی راشي او ستا په حکم باندې لړ شي اوس بندیدل د خوراک د هغې په تعلیم کې نه دی شامل وکرهه بعضهم بعض وایي چې نه خوراک یې تی کړی بیا ستا دپاره جایز نه دی وکرهه بعضهم والفقهاء واکثرهم قالوا ناکل وان اکل منه اکثر فقها دا وایي چې بندیدل په نورو حیواناتو سپي کې شرط دی خو په مرغانو کې شرط نه دی باب ما جاء فی الرجل یرمی الصید فیغیب عنه ښکار دی ویشته مرغۍ دی ویشتله ډب راولوېده اوس ګرځې نشته ښکار دې ویشته منډه یې کړه د هلته تا ښه ولیدله ورلې خوا ده ښکار د نه غیب شه دې ته خلک وایي پخوا چې خلک واړه وایي پیرانو ماماګانو زمونږ شی راکړه خپل شی دې واخله نو خلک وایي پیرانو د نه وتښتوه بیا چې سبا له ورلې پیرانو نه یې تښتولې هلته پروت وي نو د دې حکم څه دی دا اوس خوړلی شي وبه حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود أخبرنا شعبة عن أبي بشر قال سمعت سعيد بن جبير يحدث عن عدي بن حاتم قال قلت يا رسول الله أرمي الصيد فأجدو فيه من الغد سهمي رانا ورکشي سبا چې ورشمه مندکم په هغې کې سباله د امین د تبعیض لپاره دی او بعضې چا ویلي د امین په معنا د فی دی فاجدو یعنی یا رسول